دلته راغونډ شوي ډېرو درنو پښتنو سپینګیرو مشرانو همزولو وروڼو، باید چې ما ته په دې ځای ولاړ همدا احساس ته چې زه خپل د دمې ځای ته راغلی یم، او دا هغه ځایونه دي کوم چې موږ ته وراثتي د مشرانو نه پاتې دي، او دې ترنو یونین کونسل کې په سوونو د پښتنو داسې حجرې زما د دعوې چې هغه موږ ته د پلار نیکه نه پاتې دي، په وراثت کې پاتې دي. زه راته وید لاله شکریا نه پوهېږم چې څنګه دا کوم، خو او د یو ورور په حیث په فخر کوم په دې ټولو وروڼو. نن زه له ترناو په غیرتي خاوره ولاړ یم، چرته چې نن هم پښتو او غیرت جامدې دی. ګرانو وروڼو، زه نه پوهېږم چې د کومې پیښو راواچوم، خو پرون زمونږ اشنغر ته مداری راغلی و، د ټولې صوبې حکومت نهه کاله په پښتونخوا کې حکومت، او بیا تش مداری د شپږ سوه کسانو لښکر سره خو هغه ګرځي، خو ما ته ملګرو داسې وی چې زه شپږ اته سوه کرسۍ پرتې وې، او هغې کې موږ دنیا وکتل چې نیمې خالي وې. د مداری مدارتوب اوس نور پښتانه نالي، او زه دې ته اریان یم. دا شنغر تاریخي خاوره چې د پښتو او د ایمان نه ډکه ده، چرته چې پښتوني هلته به ایمان وي، دا یاد ساته. پښتون من حیث القوم مسلمان دی، په خپل خدای او په خپل رسول مین قوم دی. په دې تاریخي خاوره پکار ده چې دی راغلی و، دی ودرېدلی و، او د کم سه کم د چارسده پښتانه خو ډېر کم و، خو دا کم دا د بار نه چې دا کم ګند راغونډ کړی و، خاوره کو د چارسده وه، پکار ده چې کم سه کم د چارسده په خاوره دا ذکر کړی وی چې په تیرو نهو کالو کې د ده صوبایي حکومت د چارسده خاورې له څه کړي. زموږ د اشنغر د پښتنو هم دا حق جوړېده چې د کم سه کم د اشنغر پښتنو ته دا وضاحت کړی وی چې درې نیم کاله د ده وفاقي حکومت پاتې شوی دی. د دې چارسده نه ورته ایم ایل ایګان او ایم پی ایګان سلیکټډ ادارو ورکړي وو. د په هغې درې نیم کالو کې د دې چارسده څه خدمت کړی دی؟ یو خبره ورسره نه وه، یو جمله یو ټکی ورسره نه و، خو پته لګېدا چې ستاسو خواري ستاسو محنت او زما سپېړې دا په دونه بدې لګېدلې دي چې په نبز په ټوله جلسه عوامي نېشنل پارټي ایمل ولی او مولانا فضل الرحمن صاحب په نبزو پراته وو. مولانا صاحب ته غلط نوم والې او ته به ما ته غلط نوم والې، نو دا خلک به تا په دې خوښ کړي. تا دا کردار چې کې، نو بیا لږ شیشه کې ځان ته وګوره. موږ خو چې درته دړه په سترګو کتلي دي، نو د شادو نه کم راته نه ښکاره شوی. او د شادوګانو کې یو نسلی د شادوګانو کې ملا پیدا کړی دی، هغې ته دا انګریز ورته په انګریزۍ کې ریډ بټ منکی وایي، سرکونې بیزو.
دا ما تو مکہ شیخ کرے او نور پا کردار دا ہر سسر پراتے دی لکا دا گا خبرے نہ کہوں دے سو سوچ گئی چرا دا سیاست پا پدے چم کہوشی ما ورتا اول ویلی چې موږ د حیا او د غیرت سیاست کړی دی نور سپکو سره حیا نه کیږي سپکو ته به یو قدم کوزیږي چې څه وایي خوله کلاوی دا څوک به ورله بدی خوله ورکوم او دا خوله به ورله زه وي د خپل ایمان نه وایم بیمانه ستا په شان ایمان سره چې موږ څه لوبه کوو هغه بیا ته ګوره په شپاړسم تاریخ دا پښتانه دا ستا په شان ایمان والا چې دی دا انشاءالله دی دا فیصله کړې ده چې دا گند او دا فتنه دا به انجام ته رسوي. ګرانو وروڼو دی به د بنیګالانه نه د منیګالانه به دی راځي او دی به رانه په اشنغر کې په مدارتوب الیکشن ګټي او وی سیلاب زدگانو لبزم نو دی ترناو که خم سیلاب را گلو تاسو اولی دی ترناو که چی سوک را گلی دی دیر اینه دی را گلی زکا که ورطا پتا وا چی دی للاڑم نو زمان اگه خبر ورطا یاد وا پختنو دی دا کمیس پر دو گخ کلو وا پس ایلی گر نو دی دی وزیر اعلی سر پا لیکاپٹر کی را گلی دی دی چار سدی کالج تا دا پڑانگو سٹیڈیم تھا دا گا یو کمیشنر دا پی خبر دا نوکران ایسا تری دی نوکران آگا ور سر را روان دے زمان ڈی سی ور لبریفنگ ور کئی پا کم مخ نن خودے وزیر اعظم ندے نن خودے یو عام انسان دے بلکہ چکم ممبر زانتا ہوئی دا غی ممبرے نیم استفا ور کرے دا دا ڈی سی شرمے دم دا دل دا افسران دا دا مداری دا ملیگالا نو کران دی کو دا دا عوامو نو کران دی او پرون بیا دا وردے والا عوامو تا زور خی چکو عوام روزی او احتجاج کئی نو پولیس والا زمان رونه دی زمان داده کلو دا چار سده پولیس دا کم زیده داده کلو علاقو پولیس والا دی دا طول منگ پیجنو دا زنه دا چه سوک پکی نوی دی خوکو سوک دا چه ذاتی غلامی کئی نو بیا دا غیسان شاعتا ویم چه گورستا سامول منگ لرازی پا ورده که پا سرکاری دفتر که سرکاری غلامے مکوے دمداری غلامے مکوے تاسو ردے عوام غلامانی ہے ددے عوام پر ٹیکسونو تاسو تا تنخواگانے ملاوے گی ددے عوام دا پارا ساسو پرتیانی شوی دی دل دا ڈی سی نوالک دا آگے عملے کلاس فور ڈی پی او نوالا اسپائی ددے عوام دا سہولت تا پارا راست دی کو منگ پوئی گو چی سوک دا چا ذاتی غلامی کئی دا داشنگر خورا دا او دا داشنگر پختانی دی منگ لبیا چل رازی چی غوڑی پنے گا گوتا نروزی نو گوتا بورتا لگا کگے خود اگا غوڑی برو کاری گرانو رونو دا زمان گٹا دا دا زمان گٹا دا چی پرون اشنگر دا اشنگر پختانو مداری ریجیکٹ کرے دے منگ ٹول خلق دا دے علاقے دا ترناو تمانزے وہ تمانزو کہ دا چھے کم میدانو دا دونا میدان نا دا چھے دونا خلق دے برداش سرے دا حکومتا سرے دا وسائلو سرے دا منتونو دا ٹول صبح نا خلق را گن شوی دے دا گا تعدادو انشاءاللہ دا تعدادم خودے منگ تا خی دا چھے کم پاتے دے نورم تیرا گن کرے دے دے پاتے بانے با انشاءاللہ عمل جاری ساتو دا صفائی دا مهم بجاری ساتو صفائی نیم ایمان دے گرانو رونو نیم ایمان دے او منگ دا ایمان کردے چا منگ بدا گندگی صفا کو منگ بدا گند را گنڈو سوک چیسا منگ مشرانو پس خبرے گئی سوک چیسا منگ قوم پس خبرے گئی سوک چیسا منگ خور پس خبرے گئی اگا منگ نبرداش کو نی پریدو زگرانو رونو کو دا ٹھول پی ڈی ایم پا مشترکا
د خپل خورې په پښتو په غیرت راوته ما ولاړم نو ان شاء الله د هر پښتون نو امید اتمې چې هم د قصبا ما سره په خپل خورې د شنګر خورې په غیرت او په پښتو را پاسه هر سړی بزان نه عمل جوړوي د دې پرونو خبرو دا اخیری خبرې دي اخیری سلګې دي ان شاء الله د دې سلګو جواب ورنه پښپاړه سم تاریخ ورکړي زه د ټولو یو واره بیا ډیر مشکور یم د خپل مشر توحید لا ډیر زیات مشکور یم چې دا ماحول جوړ کړ او مالې موقع راکړه چې تاسو سره دی یو څو خبرې وکم د مولای صاحب ډیر زیات مشکور یم هغه ورځ هم ټوله ورځ موږ سره ګرځېدلې نن هم نیت یې کړی دی ان شاء الله ګرځو به پرون هغې خبره وکړه نو د هغې د خبرې سره تړم پرون مولانا صاحب سره بیګا زناستو منو خاندلې وي دا خلک کیسې کوي وي بڑا وي ګرم او یخ خو روان وي موږ خو سیاستان خلک یو کله به خپل منځ کې لږه یخی کله به لږه ګرمی خو چې د بار نه راځي او د بار نه بیا داسې فتنه راځي چې هغه هم زما مذهب ته خطره ده هم زما پښتو ته خطره ده د دغه خلاف موږ لکه د غر په شان مضبوط ولاړ یو کو هغه زیم کو هغه مولانا صاحب دی ان شاء الله دا زمونږ د شریکې پښتو ده او دې وخت کې موږ دا عقیده کړې ده چې دا پښتو به په شریکه ګټو ډېره مهرباني وسلام.